أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. صدق الله العظيم. سورة الأعراف أتم سپارا 65 نمبر آیات. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. فتحقیق سر اللہ فرمائی من نوح علیہ السلام خپل قوم تلے گلو ندق شانت وإلى عاد أخاهم هودا. عادیانو تم داغوی رور قومی رور داغوی هود علیہ السلام ہم لے گلو. عاد د نوح علیہ السلام د نوشی ارم پا اولاد کیو. د نوح علیہ السلام د یو نوشی نم ارم دے. نو د ارم پا اولاد کے عاد او سمود دو قومنا اللہ پاک پیدا کری دی. عادیان یو طاقتور قومو جسم باڈی ڈول ڈال ڈیر زیاتو پالوانانو او ہر چا تبے پتن وو. من اشد منا قوا زما عمرا طاقتور سوکشتا. نو زورورو پالوانانو او خپل پیغمبر او داغ مرگری اغی سر بے هر وقتی چیر چار کو. دے قوم تا اللہ پاک ہود علیہ السلام راو لے گو. هود علیہ السلام دا نوح علیہ السلام پا پینزم پشت کرے. دا دا نسب نامہ کی علماء انصاب لکی چی دے دا عربو دیر زیاد مشہور او بہادرو. دا هود علیہ السلام یوزوی دی عرب ابن قحطان نمی دی پا یمن کے آباد شوی دی او دا یمن خلق دا دا پا اولاد کی دی او دا عربی جب ابتدا دا دا نشوی دا. یعرب ابن قحطان نو دا دی یعرب پا مناسبت باندی دا دی جب نم عربی شلا. دے جب لستن کے عرب
وهي صحيح خبر هذا جدا عربي جبي شروع دا نوح عليه السلام دا وقت نشوه دا پا کشته کی دا نوح علیه السلام سر یو مرگریو دا آغا جرهم نمو او اغب عربی ویلا جرهم او جرهم آغا قوم دی چه مکه مکرمه تراغلی دی دا اسماعیل علیه السلام پا وقت کی چه معشومو اسماعیل علیه السلام نو دقا وقت که جرهم قبیل راغلن او پا مکه مکرمه که دیرشو پا دقا قوم که اسماعیل علیه السلام وادم کرده دی عادیانو که بت پرستی شروع شوی وا زور ظلم پکی شورو عدل انصاف پکی نو دخپل دولت او دقوت پا نشک مستو دچا خبره نمانلا پا دوی بانده دری کال مسلسل باران بن شویو زمک اوچ شولی باغون او پتی شار شو پا دی بانده هم دا شرک او دا بتپرسته نمانی نشو اخیر پا دوی بانده اللہ پاک یو عذاب رو لے گا دا سیلے او دا توفان پا شکل کی دا یوی چار شمبے پرز بانده سیلے شورو شلا دا بل چار شمبے پوری یو شانتی سیلیوا اتر وزی او اوش پی دا دوی ونی دا جرلن اواتلی دا دوی آبادی محلات تول تس نشو دا ونم جرل اواتی خود دا قومم جرل اواتلا او دا پالوانان چه پتون به ارچا تاو من اشد مننا قوا زمن عمر زورور سوکشتا نو اغا زورور قوم سیلے دا سه پورتا کلل لکه بنا چه پا هوا که پورتا الوزی دا بعد بنا شل سپک شو دا طول اللہ پاک فنا کلل هود علیہ السلام او داغا چکم مسلمانان مرگریو دقا مسلمانان مرگری او هود علیہ السلام پا یو کچا جنگل کی راجم شوی دی پا جنگل کی ناس دی دیتا پا عربی کی حضیر وی یو شپول یو کیڑ دزان توکر دی پا غی کی ناس دی غٹ غٹ مضبوط محلات پا ہوا کی والو تل تس نشو ہو دقا جنگل او پا جنگل کی ناس مرگری اللہ بچ کرد وی دا ہوا دوم را تیدا چلی دلا چی کم فرشتی پی اللہ مقرر کردی دی دا اغی فرشتو پا لاس کی قابو کی دلنا نیشورا تنگول پا خپلو لاسو کی او دا جنگلو تا اللہ مضبوط کرده و دیتا دا تیز هوا نرات للا دیتا ایمان برکتو دا هود علیہ السلام برکتو جا آغا او دا آغا مرگری دا دی عظیم توفان نا اللہ پاک بچ کری دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی دا اللہ دا قدرت دا ہوا پا خزانو کی یو خزانہ کی دستن دا سم عمر سوری شویو دا اغین دا ہوا را علوتی وا
چه عادیان غند عظیم قوت والا قوم اغیر نیست و نابود کرل تس نسے کرل. دا اللہ دا قدرت دا خزانونا دا ہوا پا خزانہ کے دستن سمم رسولی شویلی. عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وی کہ دا اللہ دا قدرت دا ہواگانو تمام خزانے را خوش اکڑی شی دا غی خود یوی خزانے دستن سمم رسولی دے دوم را ہوارا لچے ٹول قوم تس نس کر. وی کہ دا اللہ دا قدرت تمام خزانے دا ہوا ٹول را خوش اکڑی شی او زما پا اگبانی رومال پروتی سینے پورے میں قرآن جخنی ولی زما دا رومال پلو بم اونخ وزی. وی دا قرآن برکت دے. فتحقیق سر راغل لتاسو تا بینتم من ربکم واضح دلیل استاسو دا رب دا طرفنا دے قوم تا. صالح علیہ السلام وعظ و نصیحتکو نقوم و طویل وی کتا پیغمبری ندکانینا یو اخرا پیدا کا دا غر یو غٹ کانی دی او دا دے غٹ کانی نبراتا یو اخرا پیدا کی زمان پا مخ کے باغا لنگشی بچے بروڑی او بیا با پیکی بس منگ با تو منو چیتا پیغمبری. نو صالح علیہ السلام اللہ پاک تسوالو که دو رکات منزی کو دعایو کلی اللہ او خب پیدا کی. نو بس یو کانی ہو آگا کانی دا سی رو رو او خوزی دا او ٹک ٹک ناری شو کانی مات شو او دا غین یو غٹا یو عظیما او خراو وطلا چی دا دی عام او خانو نا دیر زیادت غٹا و دمر غٹا چی دا قوم ساروی بات یری دل او بیا لک سات پس اگا او خلنگ شولا او دا غی بچی پیدا شو. دا معجزہ دا صالح علیہ السلام نا قوم غستے وا اور صالح علیہ السلام و تدغا معجزہ اللہ پا حکم بانے خکارہ کرلا وی اوخا پیدا کپا دے دم تلا حجرہ صالح پیغمبرہ معجزہ دے را خکارہ کر معجزہ ور تخکارہ کرلا. بیا دے قوم کے یو ناکار خزوا او دا غیر سارویو نو دا معجزه دا اوخا چه با زنگل تووتا نو دا تول قوم ساروی با اتخته دل یری دل با نو دا او پا زنگل که اصاری دل گیاگانه با اخوالده او کم کویتا چه با ادره دل دا اغی کوی او با با اچکلل خلاصه بکلده. نو دا قوم تا لخپل سارو تکلیف شنو قوم صالح علیہ السلام سر خبر اکلا صالح علیہ السلام نمبر مقرر کر وی یو روز با دا قوم ساروی سہرا تا روزی سریگی با ابو بسکی او یو روز با دا معجزی دا اوخ روزی او دا با سریگی ابو بسکی. بیا دا قوم کی او خراب خزوا او دا اغ خز یارانو اغیرال المطالبه دا دین اکلا دیو تستاس مطالبه سر پستر گمنم و دا معجزی دا دی اوخی نم خلاسا که دا روکا که چه دا ما دا ساروی پا ازاده سر پا سهرا کیو سریگی اغی بدماشانو کی او بدماش دی چه دا اغا قدار نم دی یا قدار نمی دی اغا تی دا زمازی مدا بس دا معجزی اغا اوخی پسی ورغی او پا توری ولی دا اخپی کٹ کرلی او دا اوخی بچی لار او تختی دا کم کانی نا چه دا اوخ راوتلی و آغی کانی والی اگر بچی سرکی خود و چگی والی اکانی اوچو دو اگر پاکی اوخا دو اوخی بچی پاکی ورنن او تغیب شو. پر ایک قوم باندی عذاب بیار آغی صالح علیہ السلام وطوی ویدہ موجزی اوخا تاسو اغیل مخپی کٹکری ری اوز با پتاسو عذاب رازی. نیورز پر ایک قوم باندی دا رنگون بدل شو رنگونه زیر زیر شو دا قوم پزان پوی شو ویا لکو وی گوره چه صالح علیہ السلام در نبچ نشده با دا زان نمخی که وجنو بے پسار لی دا رنگونه دا سی اسر شو
شوخ شوخ شو سر شو او بیا دوی پزان پوی شو حالات سازگار ندی وی گوره دی با دزان نمخی که وجنو بی او پدره مرز بانده دارنگونه تک تور شو او بیا موی چه دی با دزان نمخی که بدبخت و راشه اسم توبه و باسه صالح علیه السلام تو چه بس نیو پیشوی بنده ام عاجز ام نیم پیشوی دعا را تو که اللہ نرا لما فیو غوارا نو بدبختو بخنه نغواره نو لابدماشی نورم کوه چه دی با دزان نمخی که نو چه دری روزه تیره شو نو سرط ورد شو یوم پاتی نشو وذکرو اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد یاد که تاسو اذ جعلکم پا کم وقت چه اگر زوله اللہ پاک تاسو خلفاء خلیفگان و نائبان من بعد عاد دا عادیان و نورستو عادیان اللہ پسیلے رکن و پسیلے تاسو راوستے و بوعکم فی الارض او ٹکانے درکل تاسو تپزمک کی تتخذون من سہولها قصورا تاسو جوڑول من سہولها پدے نرمزمک کی قصورا بنگلے پدے اوارزمکو کم بنگلے جوڑولے وتنحتون الجبال بیوتا او تراشلم پدے غرنو کی کورونا پا غر کے تراشل دا کوریو مطلب دا چه گٹے بے پدے غر کے جوڑولے بلاکونے بے جوڑ کرل او پدے اوار ازمکو بے داغی نبیا محلات جوڑول یا پدے غر کے بے تراشل کول نو دنن دنن پا غر کے بے کورونا جوڑول فذکرو آلاء اللہ پس یادوے تاسو احسانات دا اللہ ولا تاثو فی الارض مفسدین مگر زی تاسو پدے ازمکہ کی فساد کو ان کی قال الملأ الذین استکبرو من قومه اویل سردارانو دا صالح علیہ السلام دا قوم الذین استکبرو اغا سرداران چه تکبر علوی کولا من قومه دا قوم دا صالح علیہ السلام للذین استدعفو اغا خلکو تا چهوی کمزوری گنل لمن آمن منهم اغا سوک چه ایمانی رولو دا دوینا ناغوی توی اتعلمون آیتاسو یقین کوی ان صالحا مرسل چه صالح علیہ السلام پیغمبر دی من ربیه دا خپل رب دا طرفنا خاص تاسو دا یقین دی چه دا صالح علیہ السلام پیغمبر دی قالو انا بما ارسل به مؤمنون دے قوم و طویل انا بما ارسل به بے شک من بما پا اغی دین باندے ارسل به جنا تک پکڑے دی رالے گلے شوی دے پاغی باندے صالح علیہ السلام نو من پاغی باندے مؤمنون یقین کون کیو قال الذین استکبرو اویل اغی خلکو چھ تکبرے کو انا باللذی آمنتم بہی کافرون خطا سخو پیمان روڑے و انا باللذی آمنتم بہی بے شک من پا اغس چھتا سو پی ایمان روڑے دے کافرون من پی کفر کو انکار کو فعقرن ناقتا نو دے قوم کٹ کرل اخپے دا اوخے دا معجزے دا اوخے اخپے یہ کٹ کرلے فعقرن ناقتا پس کٹ کرل اخپے دوی دا نوح علیہ السلام دا صالح علیہ السلام دا معجزے دا اوخی وعطو عن امر ربهم نافرمانی اکرلا دا امر دا خپل رب وقالو ویلی یا صالح اتنا بما تعدنا اے صالح علیہ السلام راول منگتا بما تعدنا اغا عذاب چی تیز من سروادکے ان کنت من المرسلین کچری تد پیغمبرانو نئی ناغ عذاب را لراولا فا اخذتهم الرجفتو پس اونی و دیلر زلزلی لاننا پزمک زلزل راغ للا دبرنا پی دا جبرائیل علیہ السلام چغرا للا زرنے و چودل فا اخذتهم الرجفتو پس اونی و دیلر زلزلی فا
فأصبحوا في دارهم جاثمين بس أغرد الفوخد سباك في دارهم فقبلوا كورنك جاثمين فلمخ براتو نسكور براتو. صالح علیہ السلام راغے دے قوم تے او قتل چٹو کوتر شیوی ملو فتولا عنہم پس اگر دے دو ددوینا صالح علیہ السلام او دا افسوس نوتو یا قوم قال یا قوم ویل اے رما قوم لقد ابلغتکم فتاقی سرم مارا سولی اتاسو تا رسالت ربی پیغام دخپل رب ونصحت لکم ما تاسو خیر خواهی غست لوا ما تاسو خیر خواهی غست نصیحت میکو ولکن لا تحبون الناصحین لیکن ستاسو محبت نشته د خیر خواهانو سره څوک چې خیر خواهی غواړي ناغه ستاسو نی خوخ او چې کله به په دې باندې څه سختي تکلیف رالل نو خپل جلا فریاد به دغه نیکانو خلکو ته وکړه هغوی به ول تبه تسلي ورکړه نور څه نه د دوی به پزړونه ښه شو هغه نیکان بندیان وفات شو او د هغوی نومونه یو ود دی دویم سواع او دریم یغوس څلورم یعوق او پنځم نصر دا د آدم علیه السلام هغه نیکان بچی و سورة نوح کې د دې ذکر راغلی دی نو چې دا نیکان وفات شو نو دې خلکو ورپسې به جړل ډېر زیات خفه و نو شیطان د یو بزرګ په شکل کې راغی او د انسانانو ته وی چې تاسو د فلانی فلانی بزرګ پسې ډېر خفه کېږئ ویو ډېر هم یادیږي خفه کېږي وایي که د هغوی تصویر در له جوړ کړي نو څه ناڅه مینه به هم پې ماته شي وې او نو د دغې نیکانو بزرګانو تصویرونه یې ورله جوړ کړل نو هغې تصویر ته چې به دې خلکو کتل نو د هغې پخوانو بزرګانو مینه به یې پې ماتېده یاد به تازه کېده څه موده چې تېره شوله نو د دغې بزرګانو دا تصویرونه شیطان په بله طریقه اوس زیاتول غواړي وایي دا خو ټول خلک دې یو ځای ته راځي نو دا خو ګرانه ده هر یو خار کې چې ځان له ځان له دقه شانتې مجسمې جوړې کړو نو ټولو خلکو ته به راحت وي څه به خلک کړېږي د یو خار خلک بل خار ته به ځي نو په هر یو خار کې به ځان له ځان نه شي نو شیطان په دې طریقه باندې د یو ځای نه ګڼ ځای ته بوتان منتقل کړل بیا د هغې نه نور هم زیات کړل او دغه نسل چې ختمېده ورپسې بل نسل راغی نو هغې ته دا ابتدا معلومه نه وه چې دا بوتان څنګه راغلل نو چې بل نسل راغی هغوی نور هم ناواقف وو نو شیطان راغی او دې موجوده انسانانو ته وی خبر یې چې دې شکلونو لا ستاسو دا مشران ولې راتلې پته نه لګي خو زموږ مشران به راتلل موږ به هم ورسره راتلو شیطان ورته وی دا حاجت روا او مشکل کشا دي دا ستاسو د دې پلار نیکه خدایانو نو که کله څه حاجت پیښېږي نو راځئ دوی ته مخامخ کېږئ دوی حاجت روا دي ستاسو ټول حاجتونه به دوی پوره کوي او د دوی عبادت کوي نو په دې طریقه باندې د بوتانو عبادت شروع شو نو د دې شرک او کفر د ختمولو لپاره الله پاک نوح علیه السلام راولېږه نو د رسالت او د شریعت په حیثیت باندې په دنیا کې د ټولو نړومبنی رسول نوح علیه السلام شو آدم علیه السلام په خپل ځای خو د هغه وخت کې شرک او کفر او د هغې مقابلې نه وې د ځمکې د ابادولو احکامو او د نوح علیه السلام زمانه دا د مقابلو زمانه شروع شوله نو نوح علیه السلام پا
په دنیا کې د ټولو نړومبنی رسول په دې اعتبار چې د شرک او کفر مقابله کړې ده. نه نیم سوه کاله مسلسل نوح علیه السلام د خپل قوم ته وعظ او نصیحت کړی دی د شرک او د کفر نه منې کړی دی، خو چې څومره به وخت تېرېدو نو دا خلک به د نوح علیه السلام سره مخالف کېدل والته کول به کېدل په کاڼو به سنګسارو تر دې چې نوح علیه السلام به بې هوش شو دوی به وی مړ شو بیا به خپلوانو ته حواله کړه والی دا بوډام سنبال کې بوډا به ورته وي ځکه د نورو خلکو عمر دومره نو او د نوح علیه السلام عمر ټول 1050 سال عمر و سلویخ کاله د نبوت نه مخکې دي او شپېته کاله د طوفان نه رسته دي نو سل شو او نه نیم سوه کاله دا د نبوت زمانه شوله د طوفان نه مخکې نه نیم سوه کاله وعظ او نصیحت یې کړی دی نه نیم سوه کاله وعظ او نصیحت څلوېښت کاله د نبوت نه مخکې او شپېته کاله د طوفان نه رستو نو 1050 سال مسلسل نوح علیه السلام وعظ او نصیحت کړی دی پټې یې وینا کړې ده ښکاره یې وینا کړې ده د شپې یې هم کړې ده دروازه یې هم کړې ده یو یو کس ته یې هم کړې ده دو دو کسو ته یې هم کړې ده ګڼو ګڼو خلکو ته یې هم کړې ده په مختلف طریقو باندې دې قوم ته وعظ او نصیحت کړی دی او په قوم کې لار نه وتله نو آخر د الله پاک نه تپوس وکړه وی پروردګاره دا قوم دومره موده وعظ او نصیحت مې وکړه دې کې به نور څوک مسلمانان شي وی الله ورته چې نه دوی نور نه مسلمانېږي وی دقه وخت کې د زړه آه ووته چې د زړه آه وتلی دی وی رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا پروردګاره د ځمکې په مخ یو کور د کافر مه پرېږده طوفان راغی او په طوفان کې دا ټول قوم نیست و نابود شو نوح علیه السلام د حضرت آدم علیه السلام نه اته پشتا رستو پیدا شوی دی اتم پشت کې نوح علیه السلام راغلی دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي وی د نوح علیه السلام او د آدم علیه السلام په منځ کې لس قرنه تیر شوی دی لس پیړۍ او قرن عام طور باندې سلو کالو ته ویل کیږي نو دې وجنا د آدم علیه السلام او د نوح علیه السلام تر منځه 1000 سال وخت تیر شوی دی ابن جریر رحمت الله علیه فرمایي وی د نوح علیه السلام پیدایش د حضرت آدم علیه السلام د وفات نه 826 کاله پس شوی دی 826 سال آدم علیه السلام د وفات نه 826 کاله پس نوح علیه السلام پیدا شو او نوح علیه السلام 1050 سال عمر دی او د آدم علیه السلام عمر سلویخ کم زر کالو نو د آدم علیه السلام د پیدایش نه د نوح علیه السلام د وفات پورې 2836 سال تیر شوی دی 2000 او شپږ دېرش کاله
دا آدم علیہ السلام دا پیدائش نا دا نوح علیہ السلام دا وفات پورے 2836. دا نوح علیہ السلام خپل نم سو. یو روایت کے راضی کہ دا نوح علیہ السلام شاکر علیہ السلام نم دے شاکر. او بل روایت کری کہ دا نوح علیہ السلام نم سکن علیہ السلام دے سکن. او دریم روایت کے عبد الغفار علیہ السلام دے. نوح وت والے وئی وی دا دے ڈیری جڑا دلا سے نوح نم شو. یہ پمخ لا اوخ کے برا بہ دے نو پمخ کے والا لارے جوڑے کرے وے دا اللہ عاشقو دا اللہ حکمونو باندے دا دے قوم پدے نا فرمانے باندے بے جڑل نو پمخ کے لارے جوڑے شو زکو تا نوح وئی. منگو تاسم دا اللہ عاشقان یو او دا رسول اللہ عاشقان زار شما قربان شما وی جوڑی دی پا مخ دا فراق اوخ کو نکل لاری تا پا کم دلیل زما دا مین دعوی داری اسی دعوی داری. نوح علیہ السلام جڑلی دی چی دا لیر جڑا دا لاسے نوح نم شو. عیسی علیہ السلام زمانہ دا نوح علیہ السلام نمخ کے لو کرستو دا اکثر صحابہ کرام وی وی نوح علیہ السلام دا ادریس علیہ السلام نمخ کے دے. ولقد ارسلنا نوحا الی قومہ. نوح علیہ السلام اللہ خپل قوم تا را لے گلے دے اور دا دی نوح علیہ السلام دا قوم ہم پا عراق کیو اور پا عراق کے دا خلق مہذب ہو خو پا شرک و کفر کے مبتلا ہو. نوح علیہ السلام خپل قوم طویل یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اے زما قوما عبادت دا اللہ کوے او تاسو دا پار دا اللہ نہ غیر بل معبود نشتا او قسمی گئے نہ دا اللہ نہ غیر دا بل چا عبادت کوے نو انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم یریگم پتاسو باندے دا عذاب دا غلو رزنا. نو دا شرک او دا کفر نا دا پریس کا ولو دا پارا تلقین ورتا کئی چی دا شرک او کفر پتاسو کی لکا دا وبا پشانتی خوری گی. نو کسمی گئے نا نو عذاب عظیم بانی یرے گما چی خلاف ورزی کے نو یو عظیم عذاب بدر بانی راشی. اوز دا عذاب عظیم دا اخرتم کی دیشی او دا دنیا ہم کی دیشی. نو پا دنیا کی چھے طوفان راغے دا گور عذاب عظیم وہ. اس قوم و تسوئی نوح علیہ السلام دا خیر خواہے خبرے کئی او قوم ورتوئی انا لنراک فی ضلال مبین بے شک منگ تاوینو چھ کار گمراہے کی. قال الملأ من قومه دا قوم سرداران ورتوئین دا قوم سرداران اوین ملأ ستوئی سردار توئی دا قوم مشر دا قوم سردار پا عربی کی وطا ملاوئی ملا پختو کہتے منگ ملا جوڑ کو دا پختنو پا علاقہ کی دا قوم ملک دا قوم چیئرمین دا قوم چودھری بڑا مختلف علاقو نمونہ دی نو دیتا ملا وئی ملا دا قوم مشر او سردار تا وئی.
نو دی عالمانو تا چی دی مشرانو دا ملا لفظ ویلی دی نو دی پتی اعتبار ویلی دی چی ملا صاحب دا قوم مشر دی. او دی ملا تا ملا ولی وی وی دا زد دا خلا دی، خلا خالی زیتا وی او ملا دک زیتا وی، لکه چی دا دا علم او دا معرفت دا اللہ نا دک دی زکو تا ملا وی. ملا صاحب تا ملا ولی وی ملایان وی دا دا اللہ دا دین دا علم نا دک دی دا اللہ دا معرفت نا دک دی زکو تا ملا وی. نو ملا لفظو دا دا عزت لفظ دی. خدا کافر قومونا دا مسلمانانو پا معاشره کی اغا دا عزت الفاظ اغا سپکی پا خلکو کی پا زلت با طریقه بانده وی دا خلکو پا جبه بانده لب و لحجه کی سپک انداز بانده وی نو سپکیه. خان سامه ستا وی پا کچن کچه پخلی کی ناغه تا خان سامه وی، دا دا فارسی لفظ دی. او پخوا که اسلامی حکومتونو او پاغی که با دا لخکر مشرو او دا تمام لخکر اسلحه با اغسروا دا اغا پا لاس که بوا اغا تا بیوی خان ساما دا طول لخکر دا وصله مشر دا طول فوج دا وصله مشر اغا تا بی خان ساما وی اغا دا کافرو اغا عزت والا لفظ اغا چیف کمانڈر اغا راوستا کچن تیرا ورسو. دا سپکاوی پا غرز باندی. تیپو سلطان دا مسلمانانو یو بہترین جرنیلو چه اغا دا کافر و انگریزان و مخالف و او دا اغوی سرا اخیری سلگه پوری جهاد کرده جنگی دلی دی و سرا دزمری پشانتی جن یو ساعت دا غلامه دا سلو کالو جن آغا بهتر گنه لیده او دا کافر و سر آغا جنگه ده لیده. دا آغا نم ٹیپو سلطانو آغا ٹیپو سلطان چه آغا دا مسلمانانو پا ذهن که دیو عزت لفظو دی کافر و انگریزانو سپی تا ٹیپو وی دا مسلمانانو پا جبه که ٹیپوی سپیک مسلمان دا کافر و پا دی چالونو با نزان پویه اینا سپی تا ٹیپو وی. دا خود دیو مسلمان دیو بهترین جرنیل نمو دا قشانت ملا دا دا عزت نم دی خدا بعضی خلق بیخونده پس پکاوی انداز که ملا سیوی ملا دا سردار توی قال الملاو دا قوم سردارانو وی دا کافر قوم سردار با کافری دا مسلمان قوم سردار با مسلمانی دا نوح علیہ السلام دا کافر قوم سرداران اغم ملا دا دنیا پا اعتبار مشران دی او دا مسلمان مشر دا با مسلمان تقوادار پریزگاری. قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين نو دا نوح علیہ السلام دا قوم سرداران وویل دا نوح علیہ السلام دا دعوت پا جواب کی نوح علیہ السلام توی تخو خکارا گمراہے کی تا زمانگ دا پلار نکا دا دن نمانگ اوباسی او دا تا چی دا قیامت پرد دوباره جم دی که دل او دا جزا و دا صدا کمی خبری که دا سی خیالات دی اوز دا دی سخت گفتگو پا جواب کی نوح علیہ السلام پیغمبری لہجہ کی جواب ورکی یا قومی لیس بی دلالا زمان قومه گوره پا ما لیوان توب نیشتا پا ما گمراهی نیشتا لیس بی دلالا پا ما گمراهی نیشتا ولیکنی رسول من رب العالمین و زگوری در رب العالمین در طرفنا رسول و قاسد یما سل راغلیم او بلغو کم تاسو ترسوم رسالات ربی دخپل رب پیغامات و انصح لکم قوم استاسو خیر خواهی غوارما
وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ دا اللہ دا طرف اب آقی خبرو بانے پوئے گم کہ تاسو پھر نہ پوئے گے زستاسو دا پلار نکا دا جاہلیت دا رسمو پابن نیم رب العالمین را لے گلے ما دا رب ہدایات تا تفیش کوم ستا خیر خواہی غوارم خپل میں پکس غرض نشترے پا دے دے کہ لفظ دا رب العالمین ویل دا دا شرک او دا کفر پا عقیدے بانے مضبوط گزارے ہوکا بت مت نشتا رب العالمین پا دے کہ دا ہر چا دا باطل و خدایان اور رد راغے کہ رب العالمین را لے گلے او کتر قیامت عذاب ثواب نہ مانے نو تنا واقف ہے ما تا اللہ علم را کرے تا تے علم نہ دے در کرے نوح علیہ السلام قوم وے زمن پشان یو عام سرے دے نو دے پس پیغمبر شو ما ھذا الا بشر مثلکم دا نوح علیہ السلام خو بس زمن گا استاز پشان یو عام بشر دے انسان دے اور دا پیغمبرے نم چرا تا اخلی یرید ان یتفضل علیکم دیکھو پتا سو باندے لوی غواری بادشاہی در باندے غواری اور ایلا بیلا دی را تا پیغمبر کا چی دی پیغمبر کو یو فرشتے والے نرالے گلا ولو شاء اللہ لانزل ملائکہ کہ اللہ غستا فرشتے بیرا لے گلے وی دیکھو انسان دے منگم خوراک کو دیم خوراک کئی نو دے سنگا مشر امنو اللہ دے ندر آلے گلے فرشتے بیر آلے گلے وی جواب کی نوح علیہ السلام ہوتی او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم على رجل منکم پا دے تعجب کوئے چا اللہ نصیحت پتاسو کے پیو سڑی باندے رو لے گا پیغمبر ایک لیون دے رکم چا تاسو دا اللہ دا مخالفت نو یری ولی تتقو تاسو دا اللہ نو یری گے پریزگار شے ولعلکم ترحمون اللہ دربان رحمو کی دیکھ دا تعجب سوال نہ پیدا کی ولی تعجب کے بشر پیغمبر کے دل دا سو عجیب خبر خون را اللہ لا اختیار دے چھ نبوت چال ور کئی رسالت و نبوت پتی کے بیا دا چون چرا سوال نہ پیدا کی او اصل خبر ادا دا کہ عام و انسانانو تا پیغمبر را لے گل دا دے عام و انسانانو پشان انسان چی رولی گی نو عام انسانان تے پیدا اخلی او کہ فرشتہ رولی گی نو دا فرشتے نو عام انسانان پیدا نشی اغشتی نو مقصد دا رسالت دارے چہ دا اللہ کامل تعت تابداری اوشی اور دا مخالفت نہ بچاوی اوشی اور دا با علی کی گی چہ دا انسانانو دا جنس نا یو نمونا اللہ رو لے گی چہ بشری تا قاضی و سریوی اور دا اللہ دا حکمنو تعت کی فرشتہ کراشی او اللہ وی چې د رمضان روزی ونیسا او فرشتہ تا ته وی روزی ونیسا نو ته وای ته په لوګه تند سپی کې ته خواسم خوراک نه کې ما نه ته پوسو کا خېته می خوګیږي پکې دن نبیا قلقل کېږي چې اوګي شما او سترګې را باندې توريږي ته په سپوي کې ته خو فرشته او لوګه تند را باندې اثر نه کوي نو الله بشر رو لېګو بشر د ته وی روزی ونیسا زستا په شانته زم روزی نیسم تم روزی ونیسا دا دوالو بشری تا قاضی دی پا غم درد بانی پوئی گی لوگا تند بانی پوئی گی ستر استومان پیداری و خوب بانی پوئی گی نا ہر پیغمبر بشر دی خلقو بدا نمان خط بشرم یو پیغمبر میں خدای بچه تا فرشتر آلے گلے و بشر نمانو و افسوس داره چه موجوده وقت که داس خلق شتا توی پیغمبر علیه السلام بشر نده ده بشریت نه انکار کئی
دا جہالت دے پیغمبر علیہ السلام بشر ہم دے نور ہم دے، اور بشریت لرا فوقیت تے فضیلت تے پدے نور باندے. نہ قوم دا نوح علیہ السلام تکذیب کرے دے، قوم دا نوح علیہ السلام دا خکلے دا ہمدردے دا نصیحت خبرے دا شفقت خبرے اگے وہ نہ مان لے، زانے ڈن کون کا زرے تنگ شو، اور بیا داغے نہ پس سوالے کرے رے رب انی مغلوبن فانتصر، رب زخو مغلوب یما دا خلق را بان غالب دی، فانتصر ما سر امدادو کا زما بدلتے والا دا اس خلق قلاری گینا. اللہ پاک حکم کرے رے نوح علیہ السلام تا کشتے تیار کا، نو کشتے تیار شولا پخپل لاس باندے نوح علیہ السلام کشتے جوڑولا، ونے کٹکڑے دا داغے نے تختی استری بیا ارا ترخص ولے وغیرہ دا ترکانے چکم اوزار دے پاگے باندے دا تختے برابر کرلی، یو بل سرے پیون کرلی، میخونے ور ٹک وحل، قوم برا تو سچل لے وے کشتے جوڑو سد پارا کشتے جوڑے طوفان برازی منگ بہ کشتے کے ناس او بے خندل پدے او چشمہ کا باندھے طوفان کم دے سندھو نہ کم دے تو کشتے جوڑے او سب پورے پیغمبر وے اس ترکان شوی دا نخرے خندا مسخرے دا بے کولے نوح علیہ السلام کشتے جوڑو لا خاندے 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 وے بلر با نمبر راشی منگ بم در پورے خاندے. آخر کشتے تیار شلا، نوح علیہ السلام علامہ غواری، اللہ پاک وتا فرمائی طوفان چرازی کور کے تنور دے ددے تنور نہ ابرا روانی شی بس پوئش چی طوفان راجی نہ بس تنور تے قتل نہ گانا یورز تنور نہ ابرا ہوتے وفارت تنور. اس نوح علیہ السلام دسرا خپل اتیا مرگری دی مسلمانان اگے کشتے تو خیجوڑی اتیا مرگری کشتے تو قتل، اور تمام حیوانات داغینا یو یو جوڑا دا تخم دا پارا اگے ام دی کشتے تو خیجوڑی، مارغان دا سلو رخ پو دا دوخ پو دا وزرو بے وزرو دا تمام حیوانات دینا یو یو جوڑا کشتے تے اوخے جولا دا آئندر پارا تخم دے، اور خوراکیں پا کشتے کے واچو درے چتا کشتے وا ناگانا دزمکے نا اوبرو کوٹ کے لی دا اسمان نا باران راورے دو، اور دا اوبو پدے ٹول دنیا باندے یو شانتی طوفان راگے، غرونو تا خلق اوختل او بغرون تم روانی دی خیجی. دا نوح علیہ السلام یوزوی کنعان اپا یو غرد پاس ولار دی بلار و تاواز کئی یا بنیر کم معنا، اے بچیا رازما سر کشتے کی کینا ویتا سر نکینم دے غربا نیما دا غربا میں بچ کئی. نوح علیہ السلام و تینن روزی بچکول والا حس سوک نشتا بغیر دا اللہ نا، او گوری اللہ دی بچ کئی نا کشتے کے کی نہ بچ کے بغیر کشتے نہ بچ کے لا عاصم اليوم ہے سوک بچ کے ان کی نشترے دا خبر ہے ترے کہ رے ناگانا دو بو یو چپرا للا او کنعان ہمیشہ دا پار دا پلار دا نظر لرے کا بیا تر قیمت نشی دی نہ تمام دنیا باندے طوفان اچلے دو، او دا نوح علیہ السلام دا دغی اتیا مرگرن علاوہ تمام انسانان اگه که حس یو فرد بشر پاتی نشو تول ڈوب شو
صفائی دا دنیا اوشلا اور آگے نہ پس آسمان تا اللہ حکم کو وے نور اوبا مرا تو یہ بس کا زمکے تیرے پڑے اوبر خڑپ وہا یو خڑپ شو چی زمکے واپس ابراہ کرے تیرے کرے نو دزمکے اوبا زمکے تلاڑے اور دا آسمان اوبا دا پا دنیا کے دا سمندرون پا شکل کے پاتش وی دا نوح علیہ السلام نمخ کے سمندر نوی کشتے رو رو راکت شلا اور پا جودی غر دا پاسا ادرے دلا وستوت علی الجودی پا جودی غر بانی کشتے ادرے دلا دا قوم معاملہ اللہ پاک صفا کرلا اس نوح علیہ السلام چه دا کشتی نرا کزیده دی جودی غر پخوا کی نو کم ترا چه پا دی کشتی که ناستا و اغیر تا یه دور کشا دا کشتی نا دی او بو که تا خپیو لگو نا اغیر چه خپیو لگو لی پنجو لگو لان دی بزمکه نزده دا غر خکاری جواری او بنده دی بیا مرگری را کشو او پا دا غزه که زان دا پارا آبادی اکڑلا کلے آباد شو داغی کلی سنم دے سمانون نمی دے آتیا کسان پکے شتشو ردے وجنا داغی کلی نم سمانون دے سمانون یا سمانین دادا اغی آبادے نم دے چلے کشتے نا کجیدو نا پس خلق پکی دا کشتے کا تختے سشوے بعد مرگری تپوس کے سشوے نہ سپے کے کرے پکاری نو بس لاڑے ختم شوے کر چت زڑے تختے رو دی داد نوح علیہ السلام اگر کشتے دا دروغ جنگ دی آثار قدیمہ والا ما سے گپ شپ لگئی یہ کم سست دا سونو کالوئی نو پا لگوی تور پور کی پر انہیں سیزوی لگے پیو لگوی دا دوزارو کالو دی بلرزنی بھی ڈیران کی خو لوگی دیکھی دا خبر دروغ دی کہ فلانی دے کہ نوح علیہ السلام دا کشتے دڑے رہوا تھے تختے رہوا بتا ستا پہ خبر خار کے بیرون کا چلے گیٹ اشرف روڈ سیف فقیر خان ناصر خان کے ست ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریبا ہمتا استاد دی دکان نہ ترلا سکی دیسی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 چکل انسان دا دے نور و خلق و نزان مستغنی و بے پروا اگنی نو سرکشی کئی نو دا اللہ نعمتون دیرو دی دا مال و دا دولت پا نشک مس شو او دا انسانی غیرت او حیا دا خو دا بدو فرق اونک او خلاف عادت خلاف فطرت دا بے حیائے پکار کے مبتلا شو دا لوت علیہ السلام قوم دمرا دا بے حیائے کاروک چے پا تمام عالم کی زناورم چے تدا کار نہ کرے انسانان خو پریک دا زناورو چرتا دا کار نرے کرے کم کار چی دلوت علیہ السلام قومو کو لوت علیہ السلام وطوئی اتعتون الفاحشتا آیا تاسو دا بی حیائے کار ترا تک کوئے ما سبقکم بها من احد من العالمین ستاسو نسبقت اولوان دیوالے نرے کرے پا دی بی حیائے حیث یو کس پا تمام عالم انو کی زنا ام بے حیائی دا اغیتم اللہ فاحشہ ویلد انہو کان فاحشہ او پا دی دے کے جی لوت علیہ السلام دا قوم کم بے حیائی دا اغیتے الفاحشہ ویلد الف و لام پا کے زیاد شوی دی لکہ چدا دا تمام و بے حیائیو مجموعہ دا او دا زنان زیاد غٹ جرم دے
په تمام عالم کې هیڅ چا دا کار نه دی کړی. عمر ابن دینار رحمت الله علیه فرمای چې د دې قوم نه مخکې په دنیا کې چرې هم داسې حرکت نه و شوی. اموی خلیفه عبد الملک وی که په قرآن کې د لوط علیه السلام د قوم واقعه ذکر شوی نه وی، زما خیال و گمان کې نه راتله چې انسان به هم داسې کار کوي. نو دې قوم انتهایی بے حیائی وکړلا. د انسان خواهشات وی، د هغې خواهشاتو د پوره کولو دپاره شریعت حلال لارې جایز لارې خولی دي. په شرعي طریقه باندې نکاح دې وکړی شي، صحابه کرام او تابعین او مجتهدین علما دا جرم دومره بد گنی چې د دین از بل بد کار وی نشته، دی زیات خطرناک جرم دی. امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای دا شکار کولو والا دله داسې سزا پکار ده څنګه چې د لوط علیه السلام قوم ته الله سزا ورکړې وه، یعنی د اسمان نه په هغوی کاڼي را اورېدل او ځمکه پې نسکوره شوله. نو کم کس چې داسې کار وکړ هغه دې د غر نه را اورغړولی شي او په کاڼو دې اوویشتی شي. پیغمبر علیه السلام فرمایي د داسې کار والو په باره کې فاقتل الفاعل والمفعول به، فاعلم قتل کے او مفعول به قتل کے. لوط علیہ السلام خپل قوم ته نصیحت وکړ چې د دې ناروا نه منې شي، نو دې قوم سره داسې معقول او مناسب جواب نو، نو په ضد کې رالل وی دا شیخان دی دا ډیر پاک پاک دی ځان پاک پاک کوي، چې تاسو ځان ته پاک وایې او موږ ته پلیت وایې نو زموږ په خار کې مو اوسېږئ وځې. دې قوم باندې د دوی د بې حیایۍ په وجه باندې عذاب راغی، او په دغه عذاب کې الله پاک لوط علیه السلام او د هغه اهل ته نجات ورکو. عذاب چراغ فرشتو کتلی دی، نو فرشتے وی فما وجدنا فیها غیر بیت من المسلمین، پدے ټول خار کی یو کور د مسلمانانو، او دغه کور د لوط علیہ السلام. دوی د عذاب نه بچ شو. اهل کې د لوط علیه السلام بیبی داخله ده او کنه؟ مفسرین فرمایي چې د ده کور والا د لوط علیه السلام کور والا د سره خو روان شو، خو الله حکم کړی و چې شاته به ګوری نه، دا مسلمانان دې د دې خاره اوځي د شپې د هجرت وکړي و شاته به ګوري نه، او که چا شاته وکتل نو په دې قوم چې د کاڼو باران کیږي په دې کافرو نو چې چا شاته وکتل په هغه به کاڼې راپروځي. نو د لوط علیه السلام بیبی هم شاته وکتل او یو کاڼې پې راپرېوت، د هغه کافرو سره یو ځای شول. لوط علیه السلام د الله په حکم باندې د شپې په آخره کې د صدوم نه اووته، په عاجزۍ باندې روان دی، استغفار ویل کیږي، وایي شا ته ګورئ ما، الله ورته شا ته ګورئ ما،
نگوری او صرف لوط علیہ السلام بی بی شاعت او قتل او پاغی شلق را پریوت کافر و سرم رشو لوط علیہ السلام تولی اللہ وی شاعت مگورا وی پیغمبر دیر نرم زلوالی اول خود قوم تنگ شو خیرے اکڑی و چکل عذاب راشی نا اول پیغمبر خفا کی گی اللہ و تیشا تا گورا ما اسے نظر دے پیوس وجی گی و بیاوے چی رب بچے کا نو بچ کو میں نوز شاعتا ما گورا نو پا دے خلقو باندے اللہ پاک باران دا کانو ورولے دے فلما جاء امرنا جعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجاره من سجيل لوط عليه السلام تا الله وتدري خار اوزا اتي اوت او د نور خار طول ازمکه جبرائيل عليه السلام د نور ازمکه نه جدا کړلا او اسمان طرف ته پور تکړه دومره اوچته د ازمکه لاړله چې په دې ازمکه سپو غپل یا چرګانو بانګونه ویل د اسمان مخلوق هغه اورېدل او د هغه ځای نه یې نسکوره کړه او ښکته یې دې ازمکې ته را خلاصه کړله او بیا پې د کاڼو مسلسل باران وشو نو دغې کې څوک بچ نه شو یو چغه د جبرائیل علیه السلام په عمر راغلې ده هغې سره یم زړونه چودی دي او دا د اشراق په وخت کې دا نسکور را پرېوتل او د کاڼو باران تو شو د لوط علیه السلام قوم باندې ځمکه نسکوره شوله د بې حیایۍ د عمل په وجه باندې اوس دقه ځمکه په هغې کې اوبه ولاړې دي کنده پکې جوړه شوله اوبه پکې ولاړې دي خو دغې اوبو کې چې ته چندخه جمدی پاتې نه شوه کب پکې جمدی پاتې نه شو حیث یو جاندار پا دے اوبو کی جمدے نہ پاتی کی گی دیتا بحر میتم وی بحر لوتم ورتا وی بحر لوت یا بحر میت حیث پا کی جمدے نہ پاتی کی گی دیڈ سی ورتا وی